پاکستان د ټولو نه غټ دهشتګر غټ ظالم چې کوم دی د پاکستان ریاست دی. ریاست خو همیشه ډرامې کوي، اداکاري پنکاري کوي. اورالو د سرتجاویز کمیشن په شکل کې یو کمیشن جوړ ریاست د دې سروې نه د کړي چې په دې قوم باندې سخت تیری شوی دي، دوی بوی کور شوی دي، دوی خپل وخپې دا ملکن ډیویژن خالی کړی دی. آیا دا ظلم به دا قوم برداشت؟ موږ ټول عمر د پنجاب د چودریانو د اشنغر د خانانو د پیښور د مشرانو موږ میزباني کړله. موږ لاندې د هغو په درستخانونو، د هغو په درمندونو، د هغو په کوټو کې موږ رهایش اختیار نه کړو، په سکولونو کې د دې ریاست لپاره، د دې ریاست د ریډ د بهانې دپاره دا قرباني موږ څه دپاره ورکړې ده. صدر صاحب، ملکن ډیویژن چې د دهشتګردۍ، زلزلو، سیلاب او د ډېرې خرابې ترهګرۍ نه بعد آیا دا قوم به ټیکس ومني؟ دوی به تیار شي؟ موږ درې چینۍ ته، کیلو چي ته او وړو ته، د وړو ډبې ته په قطار ودرېدلي ګڼي. د ملکن ډیویژن خصوصي حیثیت او بیا د والي سوات د سوات په قوم باندې یو ډېر لوی احسان د هغې خاتمه وشوه. صدر عبدالرحیم چې شپه ورځ چغې وهي، د ده نه تپوس کوو چې په لکاو زرګاو ووټونه چې دی قومي او صوبایي اسمبلۍ ممبرانو اخیستي دي، د مراعاتو نه ډک دغه خلک په پروټوکول کې ګرځي. آیا ستا دا وجود چې دی دې ته دومره تکلیف میلاویږي؟ نو د ملکن ډیویژن د خلکو صورتحال څه دی؟ صدر صاحب، تاسو ته هرکلی وایو، دا یو ډېر لوی عذاب په دې قوم مسلط شو چې په خپلو پیسو کې به تو اوس یو ټیکس چې دی هغه په ادایګۍ کې یا په لیږلو کې یا د نان کسټم پیډ کومه ایشو ده دا را روانه ده. تاسو ډېرې چغې ووالې، قوم موده دی بیدارېږي نه، او ممبر صوبایي او قومي اسمبلۍ والا څه کوي؟ هغوی رول څه دی؟ دا لږ په تفصیل کې به لاړ شم چې عوام هم پوه شي او تاسو زما په موقف باندې ورسئ. 2018 کې چاینا سیپیک کو په ټرایبل ایریا کې چاینا دوی ته وویل پاکستاني ګورنمنټ ته چې زما سیپیک هلته سیکور نه دی، زما انجینیر هم غیر محفوظ دی او زما محنتکش هم غیر محفوظ دی، لہذا زه سیپیک نشم کولی په ټرایبل ایریا کې، په وانا کې، شمالي جنوبي وزیرستان کې. دغه وخت 2018 ګورنمنټ یو فلم یې داسې جوړ کړو چې موږ په پاټا کې اصلاحات کوو، انضمام کوو، خلکو ته قانوني سهولتونه نشته، د پوټیکلې نه تنګ دی، د خاصدار نه تنګ دی، د نمبردار نه تنګ دی، د ملک نه تنګ دی. یو فلم و دا د قبایلو د ټرایبل ایریا په مفادو کې نه وه. د دوی مقاصد ریاست خو همیشه ډرامې کوي، اداکاري پنکاري کوي. اورالو د سرتجاویز کمیشن په شکل کې یو کمیشن جوړ، کافي ممبران پکې هم نور وو کسان راله، ملکانو، خاصدارو، دغه د پوټیکلې ای پی ای ټولو سره ملاقاتونه وکړو، څه د خپل چایس خلک راغونډ کړو، جرګې جوړې کړې، هغو امین وي. زموږ د هغې سره غرض خو نه و، خو د اف ای ټي خبره او د پی ای ټي خبره نه وه، او چې خبرېدو سرتجاویز کمیشن کله راغی صوبایي اسمبلۍ ته، صوبایي اسمبلۍ کې چې کله شی وړاندې شو د اف ای ټي سره پی ای ټي سره ابلیک هم لیکلی و. زه دوه خبرې کوم، په منطق او په دلیل سره کوم. یو دا خبره کوم چې سرتجاویز الله دې وبخښي وفات شوی دی او په قبر کې پروت دی، خو دغه پایل په قبر کې نه دی، پایل بهر پروت دی. دا پایل دې راولي او د سرتجاویز په کمیشن کې ماته څوک وښیي چې دا منډیټ دغه سره و یا دغه د ممبرانو سره، زه منم. نمبر 1. نمبر 2 خبره دا کوم چې آئین قانون دا خبره ماته ښیي چې په کوم ځای کې په نظام کې تبدیلي راځي، کوم ځای کې چې کوم دی قوانین نه نافظ کېږي، نو د هغه علاقې قایدین امایدین چې کوم دی په اعتماد کوي. یا خو د ریاست ته ماله دې جواب راکړي چې یاره دا کوم کار هلته شوی و دا غیر قانوني و، که دا قانوني کار و دا قانوني کار په ملکن ډیویژن کې ولې نه کوو؟ د سرتجاویز یا د سرتجاویز کمیشن د سره یو ممبر ملکن ډیویژن ته انشئ نه، سره د ملکن ډیویژن سوچ نه و، تصور نه و. دلته خو 100 روپۍ د کار نه منظور کړي. انضمام خو زموږ په 69 کې شوی ده، تا ته پته ده چې موږ د 47 پاکستانیان نه، د 69 پاکستانیانو. هلته اف سی آر نظام و، دلته سی آر پی سی نظام دی، پولیس رولز دي، پولیس ته تاڼې دي، ایس ایچ او، ډي ایس پي، ډي پي او، ډي آی جي، عدالتونه شته، سیول جج، سیشن جج، های کورټ، سپریم کورټ، دلته څه انضمام کوي؟ دو پیل انضمام کیږي. صدر صاحب، ملکن ډیویژن چې د دهشتګردۍ، زلزلو، سیلاب او د ډېرې خرابې ترهګرۍ نه بعد آیا دا قوم به ټیکس ومني؟ دوی به تیار شي او که نه ریاست د دې سروې نه ده کړې چې په دې قوم باندې سختې تیرې شوي دي، دوی بوی کوره شوي دي، دوی خپل وخپې دا ملکن ډیویژن خالی کړی دی؟ آیا دا ظلم به دا قوم برداشت؟ راځم بې خبرې ده په دې منطق خو ته پوه شي دا ایلیګل کار دی. ایلیګل زما بنیاد دا دی چې جداګانه استبداد ختمېدو ته زه تیار نه یم، او که دوی په ټرایبل کې هغه انضمام کوو نو پکار ده چې په 246 کې ترمیم شوی د ټرایبل لپاره د آئین دا شیخ لرګول نه پکار.
دا ظلم شوی دی، دا غیر قانوني کار شوی دی، ایلیګل کار دی. لہذا ریاست واکداران ګوره قرارداد مقاصد پاکستان کې دا خبره ډیک ده چې هیڅ څوک به د چا سره ظلم نه کوي، طاقتور سړی به د غریب حق نه غصب کوي. خو نن د ټولو نه غټ دهشتګر غټ ظالم چې کوم دی د پاکستان ریاست دی. وزیر اعظم ستا خبرې ده شرم حیا دا د دوی کې نشته. د ملاکنډ ډیویژن عوامو چې کومې قربانۍ د ملک د بقا جنګ کړی دی، دا جنگ چې کوم دی د دنیا په تاریخ کې د دې ذکر نشته، او د پنجابي سامراج پلار دا نمونه قرباني نشي ورکړل کوم چې د ملاکنډ ډیویژن عوام ورکړله. ګوره موږ حکومتي ریټ د بحالۍ دپاره خانه بدوش شو. موږ ټول عمر د پنجاب د چودریانو د اشنغر د خانانو د پېښور د مشرانو موږ میزباني کړله. موږ لاړو د هغو په درستخانونو، د هغو په درمندونو، د هغو په کوټو کې موږ رهایش اختیار نه کړو، په سکولونو کې د دې ریاست لپاره، د دې ریاست د ریټ د بحالۍ دپاره دا قرباني موږ د څه دپاره ورکړې؟ دا موږ د پاکستان سره د حب الوطنۍ اظهار کړی دی. او موږ لاړو د چارسدې په بازارونو کې، په قصه خانه کې موږ خیراتونه ټول کړي دي که نه ټول کړي؟ بالکل په قطارونو کې موږ دړۍ چینۍ ته، کیلو چیته او ورو ته د ورو ډبې ته په قطار ودرېدلي که نه؟ بېنظیر کارت ته، فلانا کارت، ډینګه کارت.